ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربا. اوس ستاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. کابل کې د چین سفیر وانګ یو ویلي چې هېواد یې له ترهګرۍ سره د مبارزې د اقتصادي پروژې د عملي کولو او بنسټیزو پروژو د ملاتړ برخه کې د افغانستان هر اړخیز ملاتړ ته ژمن دي. وانګ یو دا څرګندونې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت له سیاسي معین میرویس ناف سره په ټلیفوني مکالمه کې کړې دي. د امریکا د مرکزي ځواکونو قمندان جنرال فرانک میکنزي ویلي چې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو تر وتلو وروسته به په دغه هېواد کې د ترهګرو ډلو د څارنې او پر وړاندې یې د مبارزې د څرنګوالي په موخه خپل وړاندیز د امریکا دفاع وزارت ته وسپاري. لارو خپل امریکایي سیال سره د افغانستان پر وضعیت هم غږېدلی. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف وایي له خپل امریکایي سیاري انتوني بلینکن سره د نورو مسلو تر څنګ د افغانستان د وضعیت په اړه هم خبرې وکړې. او خلیزاد وایي که پاکستان د سولې برخه کې ښه رول ونه لوبوي د راتلونکي وضعیت مسؤول به وي.